دنیا یو داسې وخت و چې انسان وجود نه درلود. ځمکه د غټو خونخوارو او زورورو مخلوقاتو واک درلود. دوی به یو بل ژوي په یوه حمله کې ټوټې ټوټې کول. ستر ښارونه په یو قدم کې له منځه وړلی شول. خو بیا داسې څه وشول چې ټول ځواکمن ژوي له مخه ورک شول. نه چا جګړه وکړه، نه چا بم وغورځاوه، خو هر څه ختم شول. هغه څه چې حتی تصور نه هم بهر دي راغلل، دنیا یې بله کړه. دا کیسه یوازې د ډیناسورانو نه ده، دا د رب قدرت چې عبرت پرې واخلو. کله چې انسانانو لومړي ځل د ځمکې لاندې غټ هډوکي وموندل نو دوی ډېر حیرانونکي وو. دوی پوه نه شول چې دا هډوکي د چا دي او ولې دومره غټ دي. په 1840 میلادي کال کې یو سړي چې ویلیم بکلي د انګلستان په یو ځای کې داسې غټ هډوکي وموندل چې د اوسني کوم ژوي سره ورته والی نه درلود. هغه یې میګلوسورس نوم کړ چې مطلب یې د غټ مرغه یا غټه بالا. وروسته بیا یو بل پوهان ریچارډ اون دې هډوکي ته ډیناسور نوم ورکړ چې معنی یې د ستر ویرونکي خزنده ده. له دې وروسته د نړۍ بېلابېلو ځایونو کې خلک د ډیناسورانو هډوکي موندل، لکه په امریکا کې، په چین کې، ارجنټاین کې او حتی په بلوچستان کې. ډیناسورانو ډېر ډولونه لرل. ځینې یې غوښه خوړونکي وو، ځینې یې واښه خوړونکي وو، او ځینې لوی غټ او ځینې کوچني او ګړندي. ساینس پوهانو د ډیناسورانو هډوکي ډېر کلونو څېړنو وروسته وکتل او پوه شول چې دا ژوي له نږدې 215 میلیونه کاله مخکې ژوند کاوه او شاوخوا 65 میلیونه کاله مخکې له منځه ولاړل. هغه هډوکي چې ساینس پوهانو موندلي او له منځه تللي یوازې هډوکي نه دي بلکې د ژوند سندونه یې هم دي. هډوکي پروټین نښې هم موندل شوي چې دا ښه ساینس پوهان کولی شي ډېر ژر د ژویو ډي ان اے ترلاسه کړي. کله چې فوسیل موندل کیږي نو په ډېر احتیاط سره له خاورو راوباسي، بیا یې لابراتوارونو کې پاکوي او خوندي کوي. دا ټول هډوکي د هغه ژویو ژوند کیسه کوي چې زرګونه کاله مخکې پر ځمکه ګرځېدل. ډیناسوران اوسنیو مرغیو په څیر ځانګړي ساه اخیستونکي ارګانونه درلودل. ساینس پوهانو وموندل چې ځینې ډیناسوران د خپلو سینو په ځای کې ځانګړو چې هوایي کڅوړې AR6 له لارې ساه اخیسته چې دا کار یې د بدن حرارت تنظیم او د اوږد سفر لپاره انرژي برابروي. دا یوازې د هغوی د قوي بدن برخه نه وه بلکې د هغوی د لوړ فزیکي فعالیت سبب هم وه. ځینې څېړنې ښیي چې ځینې ډیناسوران ښایي په ټولو کې ژوند کاوه لکه څنګه چې نننۍ ځینې مرغان ډیرایز ژوند کوي. د هغوی ښکار کولو، دفاع او خپلو ځوانانو ساتنې لپاره مهم وو. دا ښیي چې ډیناسوران ټول په یوازې توګه ژوند نه کاوه بلکې ځینې اجتماعي ژوند درلود. د نوې ټکنالوژي په مرسته ساینس پوهان کولی شول چې ډیناسورانو ځینې رنګونه او بڼې معلومې کړي. ځینې ډیناسوران ښایي روښانه رنګونه لکه سره، شنه او نیلي اسماني درلودل چې دا کار یې د ملګرو را جلبولو لپاره کارول. دا هم ښایي چې دوی ښه لیدل کېدل او چاپیریال سره ښه سمون درلود. ډیناسوران ډېر وختونه له خپلو بچو سره په ګډ ژوند کاوه. دوی به خپلو بچیانو ته خوراک ورکولو، ساتلو او ښوولو ته ډېر پام کاوه. ځینو ډیناسوران ډېر چټک وو او کولی شول چې په څو ثانیو کې دښمن ته جواب ورکړي او تیښته وکړي. او ځینو ډیناسورانو غاښونه دومره قوي وو چې د نورو ژوو هډوکي یې په اسانۍ سره ماتولی شول. ځینو ډیناسورانو په خپلو سرونو یا غاړو ځانګړي ډنډونه یا خولۍ لرلې چې د ښکار یا د نورو ډیناسورانو سره جګړې لپاره یې کارولې. او بیا ځینې ډیناسوران داسې وو چې د اوبو یا سمندر څنګ ته ژوند کاوه. ځینې کیدای شي خو څو شیبې اوبو لاندې هم پاتې شوي وي. دا ورته قوي غاښونه او هډوکي ورسره مرسته کوله. ډیناسوران په داسې وختونو کې هم ژوند کاوه چې ځمکه ډېره سړه یا ډېره ګرمه وه. ځینې په یخنۍ غرونو کې اوسېدل او ځینې بیا په ګرمو دښتو کې ډېر زغم یې درلوده. ځینې ډیناسوران خپل بدن د ځان ساتنې لپاره کلک پوستکی او زغرونه درلودل. دا دوی ساتنه کوله چې د نورو ژوو له بریدونو څخه خوندي پاتې شي.
ډیناسوران کله هم د یو عادي مړینې له امله نه دي مړه شوي، بلکې د یوې لوی ناورین له کبله چې د نړۍ تاریخ یې بدلول. یو ستر ستوره میټورایټ د ځمکې سره زورداره ټکر وشو. دا ټکر دومره لوی و چې د ځمکې فضا له منځه یو لوی لوګی پورته شو او دوړې ګردونه ګډ شول، د لمر وړانګې بندې کړې. د لمر وړانګې چې کله بندې شو، هوا سړه شوه، نباتات مړه شول. نباتاتو ته اړتیا درلوده چې د ځمکې ژوند بنسټ دی، نو د خوراک زنځیر مات شو. ډیناسوران چې د ځناورو لویه ډله وه، د خوراک کمښت او سخت اقلیم سره مخ شول. کوچني بچیان او کمزور ډیناسوران تر ټولو ډیر اغیزمن شول. په دې وخت کې لوی اورونه او آتش فشاني چاودنې هم پیښې شوې چې نورې ستونزې زیاتې کړې. ډیناسوران یو بل ته د ځمکې سختو بدلونونو په مقابل کې مقاومت وکړ، خو بالاخره ژوند یې پای ته ورسید. دا وروستی لوی بدلون په ځمکه کې د ژوند نوې دورې پیل و، ځکه ډیناسورانو له ورکېدو وروسته کوچني مالیان او نور نوي ژوي د نړۍ واکمنان شول. کله چې ډیناسوران له ځمکې ورک شول، د هغوی مړینه د نړۍ ژوند په دوران کې لوی بدلون راوست. له دې وروسته کوچني ممالیان لکه اوسنی چاپیریال او نور کوچني ژوي شروع شول چې په ځمکه کې پراخه شي او واکمني ترلاسه کړي. ډیناسورانو د ځمکې څخه د تلو وروسته ځمکه په مختلفو چاپیریالونو حالاتو کې بدله شوه. ځینې سیمې ډېرې ګرمې او ځینې سیمې ډېرې یخې شوې. ساینسپوهان د ډیناسورانو د ژوند پاتې شونو څخه لکه هډوکي او فوسیلونه کار اخلي څو د هغوی په اړه نوې حقایق کشف کړي. ډیناسورانو د نړۍ په اړه څېړنې ټکنالوژي په مرسته ورځ تر بلې زیاتیږي چې راتلونکو نسلونو ته به دوی د ژوند په اړه نور معلومات ورکړل شي. نو سوال دا ده چې دومره ویرونکو د اړونکو ځناورو سره نورو ژوو څنګه ژوند کاوه؟ یا هغه وخت صرف او صرف ډیناسوران ول، یا په دې نړۍ کې د ډیناسورانو بیل ځای و؟ ګرانو لیدونکو، تاسو هم ولیدل چې د نړۍ تر ټولو غټ موجودات کوم چې د ځمکې په تاریخ کې زور، ویر او عجیب ژوند نښه و، څنګه راغلل او بیا څنګه یو ستر راز په څیر ورک شول. خو دا کیسه دلته ختمیږي نه. اوس تاسو وار دی خپل نظرونه، پوښتنې او تبصرې ضرور راسره شریک کړئ، ځکه ستاسو یوه تبصره زموږ لپاره یو نوی موضوع، یو نوی سفر او یو نوی راز پرانیزي. که دا معلوماتي او حیرانونکې کیسه مو خوښه شوې نو لایک مو هیروئ. د خپل زړه نه یو سبسکرایب راکړئ او د خپل خوږې تبصرې سره حوصله راکړئ، ځکه ستاسو یو کمنټ زموږ د کار ټوله ستړیا وباسي. تر بلې نوې ویډیو پورې الله مو مل شه. خدای په امان.